چې ټوریزم پولیسو له چې کوم ګاډي اغوستی شوي هغه ګاډي د ټوریزم پولیسو په ځای باندې د ټوریزم اتارټۍ ملازمینو استعمالول. تاسو به یو څو ورځې مخکې یو خط کتلی وي چې په هغې کې د ټوریزم اتارټي خپل مشیر ټوریزم زاهد چنزیب صاحب ته وایي چې ستا په نوم 6 ګاډي شوي دي، مونږ ستا دا ګاډي چې کوم دی لیسټینګ کوو، نو کاینډلي ته مونږ سره داسې یو کس راکړه چې ستا هغه ګاډو لیسټینګ وکړو. تاسو ته به دا حیران پاتې شي د ټوریزم اتارټي په کاغذونو کې چې کوم دغه ګاډي وتی په هغې کې موټر سایکل هم د منسټر یعنې مشیر په نوم باندې وتی. اوس ته راته دا ووایه ما چې کله تپوس کوم دا د ټوریزم پولیس ګاډی و چې موټر سایکل کوم چې هلته به هغه چلو، نو یعنې دلته هغوی پولیس ته چې کوم دی هغه سیزم نه دی پرېښی موټر سایکل او هغې هم راوستی. بېشکه زاهد چنزیب صاحب سره چې ما خبره وکړه زاهد چنزیب صاحب ویلي چې ما صرف فارچونر استعمالوم، ما نور ګاډي نه دي استعمال کړي. لکه دا یو بله عجیبه دغه دی. خو دې وخت کې د ټوریزم اتارټي دننه د ټوریزم د سیکټري، د ټوریزم د ډي جي، د ټوریزم د ملازمینو او د ټوریزم د وزیر د یو بل سره خکرې لګولې دي، د ټولو یو بل سره نه لګي او دا پته نه لګي چې څوک په کوم اړخ دی. یعنې زه تاسو ته په مختصر کله یو شي کله بل شي. د ټوریزم اتارټي ملازمین، د ټوریزم اتارټي ډي جي، د ټوریزم چې کوم سیکټري دی او د ټوریزم منسټر، دا څلور واړه چې کوم دی بای پولر نه دي، دا کوارټ پولر دي. یعنې څلور دوی پولونه جوړ کړي دي او په هغې کې لګیا دي. کله دوه یو ځای کېږي یو ډزوي، کله بل چې کوم دی بل را بنده کړي، دا رنګ هغه اختلافات دي. او دې محکمې د ودې کولو په ځای باندې ورځ په ښکته ده، ځکه چې په دې کې داسې څوک شته نه، یو ښه منیجر نشته چې هغه د ټوریزم اتارټي چې کوم دی هغه وچلوي.